ما ریکارڈ خو جوړ سوې دي جوړ سوې پدې کې شک څه دي شک خدای دې ک کما 60 کیلومتر باندې چلولې ودا جوړ سوې دي دا خو دې 110 باندې سول دا ما په ډبل باندې جوړ کړی یعنی اگر ریکارڈ ما په دومره باندې چاغه چې هغه 58 جوړیږي هغه 94 کیلومتر ما خو دې په ډبل نم زیات واله سوری 108 جہاں دادا 116 تو 116 ما کراس کړی دي زغتا ته درخار کوم تاسو تل به در ٹھیک شو.